عبدالکبیر وایي د افغانستان له د هیڅ کوم هیواد خلاف نه کیږي. د طالبانو یو جګپوړي چارواکي ور بیا ګاونډیو هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان له خاورې به د نورو هیوادونو پر ضد کار نه اخیستل کیږي. د طالبانو د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د روژه ماتي په میلمستیا کې وویل چې د طالبانو حکومت غواړي چې له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې ولري. ارګ چې د طالبانو په کنټرول کې دی پر خپله اکسپڼه کې تېره شپه لیکلي چې د روژه ماتي په دې میلمستیا کې په کابل کې د بهرنیو هیوادونو ډیپلوماټان د ملګرو ملتونو اروپایي اتحادیې او اسلامي کنفرانس استازو ګډون کړی و. تر دې مخکې د طالبانو مشر هیبت الله اخوندزاده د اختر په مناسبت په خپل پیغام کې چې پرون یې خپور کړو له هیوادونو سره د ښو اړیکو غوښتنه وکړه.